एक्सरसाइज 1.3 टाइप 3 नंबर چې کوم موږ سره پرابلمز دي هغې باندې نن ځان پوه کولو کوشش کوو. په دې باندې که موږ نظر واچو نو دې کې او ټایپ 2 او ټایپ 1 کې فرق دا دی چې اوس ریډیکل کې موږ سره په ټایپ 1 او ټایپ 2 کې په 1 کې او په 2 کې د ریډیکل لاندې به موږ سره یو لینیر ایکسپریشن و. لینیر ایکسپریشن هغه ایکسپریشن وي چې هغې کې موږ سره د ویریبل پاور هایست هغه 1 وي. په ټایپ 3 کې به موږ سره د ریډیکل لاندې یو کوادریټک ایکویشن راځي. نو نن به موږ په دې خبره باندې ځان پوه کوو چې که چېرې موږ سره ریډیکل کې کوادریټک ایکسپریشن راشي نو هغه به موږ څنګه طریقې سره سولف کوو. دې دپاره راځو پارټ نمبر 9 باندې دا طریقه زده کوو. پارټ نمبر 9 دې ځای کې ما ځان ته جدا لیکلی دی. سلوشن زه ډایرکټ سټارټ کوم. سلوشن کې که چېرې زه په دواړو سایډو باندې ډایرکټ سکویر واخلم نو دا یو سایډ خو ډېر ایزیلی سمپلیفای شي یعنې ډایرکټ د 5 راشي، خو دا طرف موږ سره کمپلیکیټډ شي. مطلب دا دی چې 2ab راشي. نو بیا هغې کې بعضې ټیم موږ سره د کوادریټک په ځای باندې ایکویشن بای کوادریټک شي، یعنی ایکس پاور 4 ته پکې خبره لاړه شي او ریډیکل هغه د دې یو طرف نه ختم هم نشي. په دې وجه باندې د دې دوو ایکسپریشنز نه یا دا یو یا دا یو د ایکویشن دې سایډ ته به ورواړو نو یو به موږ سره شي پایپ د A په ځای باندې، ورسره به بله انسه راشي دا چې کوم B په ځای باندې به یا دا ایکسپریشن راشي یا دا بل ایکسپریشن به راشي. بیا به پې موږ سکویر واخلو نو په اسانه باندې به لږ غونتکیله موږ سلوشن وکړی شو. دې دپاره سلوشن زه سټارټ کوم. نو دې سایډ ته انډر روټ ایکس سکویر پلس 2x پلس 4 لیکم. دا انډر روټ ایکس سکویر پلس 2x پلس 9 د از ایکول ټو بل سایډ ته اړوم. نو چې دې سایډ ته موږ سره د دې ساین پلس دی نو هغه سایډ ته واړېږي نو ماینس به شي. پایپ په خپل ځای باندې راغی او ریډ کلر کې دا چې کوم ریډیکل ما راواړو نو دا لیکم انډر روټ به شي ایکس سکویر پلس 2x پلس 9. اوس په دواړو سایډو باندې به زه سکویر واخلم. ټیکنګ سکویر ان بوث سایډ یا سکویرینګ بوث سایډز چې څنګه سټیټمنټ لیکل تا ته اسان وي هم هغه شانتې ولیکه. نو په دې سایډ باندې چې سکویر راشي نو دا خو موږ سره دی ایکس سکویر پلس 2x پلس 4 انډر روټ. نو په دې باندې به موږ سره یو سکویر راشي. دغه شانتې په پایپ ماینس انډر روټ ایکس سکویر پلس 2x پلس 9 په دې باندې به مونږ سره سکویر راشي. دې سایډ ته که مونږ وګورو نو سکویر او سکویر روټ کینسل کیږي. په نیکسټ سټیپ کې به دې سایډ ته مونږ سره پاتې شي ایکس سکویر پلس 2x پلس 4. د ایکول نه دې خوا مونږ سره که وګورو نو پایپ دی په پلس او ماینس باندې ټرمز جدا کیږي. نو تا ویلی دی چې کله مونږ سره دوه ټرمز یي فارموله A یو ټرم دی B بل ټرم دی او په دې باندې مونږ سره سکویر راغلی نو دا د څه برابري A سکویر پلس B سکویر ماینس 2AB. همدا طریقه به دې ځای کې مونږ اپلای کړو. د A په ځای ما سره پایپ راغلی دی او د B په ځای باندې انډر روټ پلس 2x پلس 9 راغلی دی. نو A سکویر په ځای به شي ما سره پایپ سکویر پلس B سکویر په ځای به شي ما سره انډر دی روټ x سکویر پلس 2x پلس 9 انډر دی روټ هول سکویر او ماینس 2. د A په ځای به اگین ما سره پایپ شي او د B په ځای باندې به شي انډر روټ x سکویر پلس 2x پلس 9. دا موږ سره راغی. د دې نه بعد که زه سټیپ واخلم لږ سمپلیفای کم نو x سکویر به شي پلس 2x به شي پلس 4 به شي از ایکول ټو پایپ سکویر از ایکول ټو 20 پایپ. دغه شانتې سکویر او سکویر روټ په ما سره کینسل شي نو دا به شي x سکویر پلس 2x پلس 9 ماینس پایپ 2 ځه 10 انډر دی روټ x سکویر پلس 2x پلس 9. تر دې پورې کلیري. مخکې سټیپ ته ځو. اوس دې نه بعد چې دی نو سمپلیفیکیشن به کوو. یا به لیفټ هینډ سایډ ته ټول ټرمز اړو او ریډیکل والا به بل طرف ته پرېږدو یا چې دی نو رایټ هینډ سایډ ته به دا ټول راواړو
او ریډیکل والا به بل طرف ته پرېږدو. زه داسې کوم چې د دې سایډ نه د ریډیکل والا ټرمز پرېږدم او دا نور ترې نه را اړو. نو که زه دا طرف په ایکس سکویر پلس 2x پلس 4 ولیکم، نو دې سایډ ته چې کوم را اړېږي هغه پینک کلر کې لیکو. 25 دې ځای کې پلس دی، نو چې را واړېږي څه به شي؟ ماینس 25 پلس ایکس سکویر دی نو ماینس ایکس سکویر به شي، پلس 2x دی نو ماینس 2x به شي، پلس 9 دی نو ماینس 9 به شي. 10 نو 10 په ملټیپلیکیشن کې دی انډر روټ ایکس سکویر سره، دی د ایکول سایډ نه دی خوا پرېږدم. دا به شي ما سره ماینس 10 انډر دی روټ ایکس سکویر پلس 2x پلس 9. اوس دی نه بعد سټیپ چې دی په هغې کې به سمپلیفیکیشن وکړو. پلس ایکس سکویر ماینس ایکس سکویر مونږ سره کینسل شو، پلس 2x ماینس 2x مونږ سره کینسل شو. 25 ماینس 25 پلس 4 نو ماینس 21 به شي، او ماینس 21 ماینس 9 نو د دې نه به مونږ سره راشي ماینس 30 is equal to minus 10x square plus 2x plus 9 او ریډیکل به پیدا واخلو. که وګورو ماینس ساین دواړو ته دی نو دا مونږ به کینسل کو. 10 ملټیپلای کې دی نو دې سایډ ته به ډیوایډ کو او دې سایډ ته به هم ډیوایډ کو. 10 10 مونږ سره کینسل شو، 0 0 سره کینسل شو، او 3 چې په 1 باندې ډیوایډ کی نو د دې نه به مونږ سره واپس 3 راشي، او انډر دی روټ x سکویر پلس 2x پلس 9. اوس یو ساده ریډیکل اکویشن تی نه جوړ شو. ریډیکل اکویشن سمپلیفیکیشن تا ته درځي. څنګه به کې ټایپ 1 طرف ته راشه نو وګوره دا هغه غونته کیله هغې په شانتې جوړیږي او که نه؟ بلکل هغې په شانتې جوړیږي. اوس څه به وکړم؟ لومبی سټیپ سکویرینګ اګین، په دواړو سایډو به دوباره سکویر واخلو. 3 3 9 او دې سایډ نه به انډر روټ کینسل شي، ایکس سکویر پلس 2x پلس 9 به مونږ سره پاتې شي. که سمپلیفیکیشن وکړو نو اوس یو کوادریټیک ایکویشن دی، دې سایډ نه دا 9 راواړو نو 0 به پاتې شي، نو ایکس سکویر پلس 2x پلس 9 ماینس 9 ایکول ټو 0. مخکې وروسته مې صرف ولیکل، نور مې پکې هېڅ چینجز نه دي کړي. پلس 9 او ماینس 9 مونږ سره کینسل شو، پاتې شه ایکس سکویر پلس 2x ایکول ټو 0. د دواړو نه x کامن اخیستی شم نو دا به شي x پلس 2 از ایکول ټو 0. اوس تا ویلي دي چې کله مونږ سره دوه ټرمز په ملټیپلیکیشن کې راشي، سوري دوه فیکټرز دي مونږ سره او هغه د 0 برابر دی، نو یا خو به دا فیکټر د 0 برابري یا به دا ټرم د 0 برابري. نو ایدر x is equal to 0. که چېرې دا فیکټر ما سره 0 شو نو دا پوره ټرم به 0 شي، او یا x پلس 2 ما سره د 0 برابر دی r، نو x ما سره د څه برابر شو؟ ماینس 2. که چېرې ته x پلس 2 یا x 0 پوټ کړي نو دې کې به یو مونږ سره سلوشن خامخا راځي. د سلوشن فایند کولو دپاره چک کولو دپاره به زه یو پروسس کوم چې هغې ته مونږ څه وایو؟ ویریفیکیشن. په ټایپ 1 او ټایپ 2 کې به مونږه ویریفیکیشن وکړو نو مونږ ته به پته ولګېده چې په دې کې کم یو ایکسټرانیس روټ دی او کم یو پکې له ریل روټ دی. نو دې کیس کې مونږ سره ایکویشن کوادریټک دی. دې کې که چېرې ته دا ویلیوز پوټینګ وکړې نو دا به تا سره همیش له ایکویشن سیټسفای کوي. نیگیټیو ویلیوز هم مونږ سره ایکویشن کې پوزیټیو شي، ایکسپریشن کې چې سکویر پې راشي، او سکویر والا ویلیوز یقینا چې غټي د ملټیپل نه. نو په دې وجه باندې چې څومره هم ته چیکینګ وکړې که ګیون کوېسچنز دي یا پیپر بیس تاسو کم کوېسچنز راځي نو په هغې کې د دې ټایپ 3 چې کم کوېسچنز وي نو ویریفیکیشن ضرورت نه راځي. که ته بالفرض ویریفای کول غواړې هم نو ښه خبره ده، خو هسې ټایم پې څه له ضایع کې. په ټایپ 3 کې بک کې چې کوم مونږ سره اګزامپل ګیون دی د ټایپ 3 حوالې سره سلوشن چې کوم شوی دی نو په هغې کوم ویریفیکیشن میسنګ دی، نشته دی.
د دې وجه دا ده چې کله موږ سره ټایپ 3 والا کوم ریډیکل ایکویشنز دي نو په هغې کې د ویریفیکیشن ضرورت نه راځي. صرف په ټایپ 1 او ټایپ 2 کې به ویریفیکیشن ضرورت تا ته راځي. نو په دې وجه باندې دا ټایپس پیژندل دي که چېرې پیپر کې تا ته داسې قسمه کوېسچن راشي چې په هغې کې ریډیکل کې دننه کوادریټک ایکسپریشن وي، یعنی د ایکس پاور یا ویریبل پاور څه وي؟ هاییسټ موږ سره 2 وي. نو په دغه کیس کې به ته د دې خبرې احتیاط کې چې ته ویریفیکیشن باندې ټایم ضایع نه کړي. بعضې کسان زموږ فیلوز وو نو هغوی به پیپر کې په دې کې هم ویریفیکیشن سټارټ کړو نو بیا ټایم به هم ضایع کړو او کله کله به پکې غلط هم شو. نو لہٰذا بس ښه خبره ده چې په ټایپ 3 کې ویریفیکیشن اوایډ کول پکار دی. پارټ نمبر 10 چې دی نو هغه ته په خپله باندې پریکټس کا، هیڅ قسمه څه مشکل پکې نشته دی. د پای په ځای باندې 2 دی او ریډیکل کې دننه موږ سره ایکویشنز دا ایکسپریشنز چې دی نو هغه لږ غونته کې ویلیوز بدل دي، باقي پکې لا زما په خیال څه مشکل نشته دی. بیا هم که څه مشکل وي نو انشاءالله را روان ویډیو کې به د هغې سلوشن مونږ پیش کوو.